دا محفل کې چې نن ناست دی ما ته ګوري ما ته خاندي زما سوال باندې پوهیږي خو جواب ورسره نشته. دا چې ما ته وایي څوک یې په دې ډک محفل د خلکو تربیت دې چا دی کړی بدتمیزه راته ښکاري. زما سوال ته یې سوچ وکړو چې جواب ورسره نه و، تربیت یې راله بد کو، ټول عزت یې راله بد کو، سترګې ښکته یې زما کړې، شناخت یې راله بد کو. مانه سوال او جواب غواړي، زما سوال یې وروسته کړی. زما پلار یې بې حیا کو، زما مور یې کړه سرتوره. بس په دغه یو سوال کې زه ډوب شوی یم چې څه دي ماته څه وایي، ماته څه وایي. په ارام مې غوږ کېښودی او د ده دې سوالات ته زه یې پړ کړم، ځان یې وړ کړو. ټول محفل په یوه خندا شو، ما ته ټولو نظر وکړو. څه جواب در سره شته دی چې ورکړې دې سړي له؟ ستا د نوم تپوس یې وکړو، ستا د پلار شناخت غواړي، تربیت د چا دی کړی؟ د هغه تربیت غواړي، دا د خان سړي بچی دی، تربیت یې خان یې کړی، دا امیر دی، ته غریب یې. بس کا وزه د محفله تا ته چا وی چې سوال د یو ملک په بچي وکړه. زما زړه یې ډېر خفه کو، څه قسمته او څه دې خلکو. زه یوه شیبه خاموش وم، د سا سوچ نفس مې ووی زه منمه زه غریب یم خو د زړه نه غریب نه یم. دی نشې کوي، زه منځونه دی شراب، زه تلاوت کوم. دی چې سور کې شنو کیني څوک، تورسرې ځان ته تاو کړي. زه چې سور کې شم نو پاسم څو رکاته تهجد وکړم. دی چې کم ټیم وده کېږي هغه ټیم زه روژه نیسم. ماسپښین چې دی پاسي نو زه د جمعې په لمانځه یم. خو د ده قسمت ته سوچ کړه بیا، زما قسمت ته ګوره، دا د خان سړي بچی دی، نو چې څه وایي نو صحیح وایي. زما پلار هم یو وخت خان و، خو چې تلی د دنیا نه هره ورځ مې سر وهلی د دیوال سره قسم دی. دا د خانې ښځې زوی دی، تربیت یې خان یې کړی. ځکه ټوله شپه نشې کوي، ځکه ټوله ورځ دوی ده ته یې دا عزت ښودلی. زه یم مور د لاسه کړی، ما ته یې مینه ده ښودلې، ما ته یې مونځ ته یې زده کړی. له نشو یې یم ساتلی. دا چې نن ما نه تپوس کوي، دا چې نن ما نه تپوس کوي تربیت دې چا دی کړی، نو جواب مې ورته دا دی ستا نه ښه مې تربیت دی، ستا نه غټ زما عزت دی. دا د هغې مور دعا ده، دا چې سر زما اوچت دی. زما فخر په هغې دی، بس د لوی الله رحمت دی. په پښتو یې یم ساتلی، په پښتو یې یم لوی کړی، په پښتو یې یم ساتلی، په پښتو یې یم لوی کړی. ښه د ښکلې ښه ښایسته ده، ښه د دنګې ښځې زوی یم چې الله سره لګیا وي. د ملنګې ښځې زوی یم، د ګلرنګې ښځې زوی، د غنمرنګې ښځې زوی یم. زه د کونډې ښځې زوی یم، زه د کونډې ښځې زوی یم، زه د کونډې ښځې زوی یم، زه د کونډې ښځې زوی یم. زما کور پتا جنت دې ما د پاره فرښتې ژوند لتا نه عبادت دې ته د ژوند د غرچینې ته د ژوند د غرچینې